بسم الله الرحمن الرحیم. محترم سامعین، پروګرام تحفه د سهار شروع شو. نن دې پروګرام کې موږ د روزې د شعبان باره کې ذکر کوو. سامعین حضرات، په 15 د شعبان باندې روزه نیول د دې څه حکم دی؟ دې باره کې علما دا خبره کوي چې هر میاشت کې 3 ورځې روزې نیول مستحب دي، او دا 15مه ورځ په هغې کې راځي. بل دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شعبان په میاشت کې روزې زیاتې نیولې. نو که سړی په دې نیت ونیسي چې دې میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم روزې زیاتې نیولې دي، نو دا پکې زه نیسم. په دې سره د 12مه، 14مه، 14مه او بیا ورپسې 15مه ونیسي، نو ډیره بهتره به ایام البیض بوش. خصوصي د دې 15مې ورځې د شعبان باره کې یو حدیث شته دی، روایت شته دی، خو هغې ته علما ضعیف وایي. بهرحال که څوک په دې ورځ باندې روژه نیسي، نو په دغه نیتونو سره روژه نیول جایز دي او کار خیر دی، نو ممانعت پکې نشته دی. البته علما دا خبره کوي چې دا به مسنون او سنت نه ګڼي د دې خصوصیت په اعتبار سره، او نور د نیولو گنجایش شته. الله تعالی دې زمونږ د ټول نه راضي شي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. हमारा है शुगुल शब रोज तालीम तअल्लुम का, बने हैं हम फितनरा मैं फर्जिंदो बसन अपना, हमें दुनिया से क्या मतलब।